بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د ګریډ 2 ګړینو ماشومانو تاسو ټولو ته د میتھمیټکس په یوې نوې ویډیو کې هرکلی ویم. مونږه چپټر نمبر 1 شروع کړی و. آرډینل نمبر. آرډینل نمبر مونږه د نمبر هغه پوزیشن وی چې کله یو کس اول نمبر راشي نو مونږ وی دا فرست دی، چې کوم دویم نمبر یې هغې ته مونږ سیکنډ وایو، چې کوم دریم وي هغې ته مونږ تھرډ وایو. ټیک ده. په دې پسې چې ورپسې کوم سبق دی هغه د کاونټینګ اف ټو 100 ان ورډز. دا ماشومان تاسو په خپل وګورئ چې ONE 1 TWO 2 THREE 3 دا به ټول تاسو په خپله وکئ. صحیح ده. مونږ به لاړ شو مخکې. مونږ به زده کوو 3 ډیجټس نمبر، 3 ډیجټ نمبرز. ټیک ده. 3 digit numbers. 3 digit number ته مونږ په اردو کې وایي 3 هندسه عدد. ټیک شو. 3 هندسو والا نمبر. تاسو دې ته وګورئ 1 2 3 123 دا زموږ سره 3 هندسو والا نمبر دی. یا 356 دا زموږ سره 3 هندسو والا نمبر دی. دا په 3 هندسو باندې مشتمل دی. نو نن به مونږ 3 ډیجټ نمبر چې دي دا زده کوو. دلته یې مونږ له بلاکونه راکړي دي، یو بلاک، 2 بلاکه، 3 بلاکه. نو دا هر یو بلاک چې دلته ځان له ځان لري. ټیک ده. نو دې ته مونږ ونز وایو. چې کله یو څیز ځان لري که نه مونږ وایو دا 1. ټیک ده. اوس ګوره دا ځان لري، دا ځان لري، دا ځان لري، دا ځان لري. دې ته مونږ څه وایو؟ ونز. اوس کو فرض که زمونږ سره 2 ځان له ځان نه بلاکونه وي نو مونږ دې ته وایو 2 ونز. 2 ځان له ځان نه بلاکونه. اوس کو فرض که زمونږ سره 3 ځان له ځان نه بلاکونه وي نو دې ته مونږ وایو 3 ونز. 3 ځان له ځان نه بلاکونه. اوس کو فرض که زمونږ سره 4 ځان له ځان نه بلاکونه وي دې ته به مونږ وایو 4 ونز. کو 5 ځان له ځان نه بلاکونه وي دې ته به مونږ وایو 5 ونز. نو چې کله زمونږ سره ځان له ځان نه بلاکونه وي نو هغې ته به مونږ څه وایو؟ ونز به ورته وایو. ټیک ده. اوس چې کله مونږ دا بلاکونه ریوځي کړو او له دې نه د 10 بلاکونو یو پیکټ جوړ کړو. دا زمونږ سره یو پیکټ دی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او 10. دې ته بیا مونږ وایو 1 10s. ځکه چې دا یو پیکټ دی خو د 10 بلاکونو دی. دې کې 10 بلاکونه دي. نو 1 10 په دې کې 10 بلاکونه دي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. صحیح ده. اوس دې ته وګورئ دا دی 1 10 په دې کې 10 بلاکونه دي. 2 10 2 دسې دي. نو 2 دسې له څه برابري؟ د 20 برابري. 3 10s 3 10s دا د 30 برابري، ځکه چې 10 او 10 او 10 30. 4 10s د څه برابر وي؟ دا د 40 برابر وي. 10 10 10 10 دا د 40 برابر وي. او دا به څنګه برابر وي؟ ګورئ ورته. دا 1 10 دی نو د 1 له به مونږ په 10 کې ضرب ورکړو، د دې نه به راشي 10s. ټیک شو که نه؟ بیا دلته زموږ سره 2 10s دی. دې 2 له به مونږ په 10 کې ضرب ورکړو، زموږ سره به راشي 20. دا 3 10s دی نو 3 له به مونږ ضرب ورکړو په 10 کې، دا به زموږ سره راشي 30. دا زموږ سره 4 10 دی نو دې 4 له به مونږ په 10 کې ضرب ورکړو، دا به زموږ سره شي 40. او دا زموږ سره 5 10s دی. دې 5 له به مونږ په 10 کې ضرب ورکړو نو 50. یا بل طریقه یې داسې ده، کو فرض که تاسو دا 10s والا نمبر زده کوئ که نه نو دا 5 10s دی که نه، نو 5 او 0 ورسره وکئ نو 5 10s د 50 برابر وي. صحیح ده. اوس 6 10s به د څه برابر وي؟ دا به د 6 او د 0 برابر وي، د 60 به برابر وي. ها. یا 7 10s به د څه برابر وي؟ 7 10s به د 70 برابر وي. 8 10s به د څه برابر وي؟ دا به د 8 او د 0 د 80 به برابر وي. او 9 10s به د څه برابر وي؟
دا به د 9 او 0 د 90 برابر به وي. نو چې د کوم یو شي سره هم ټنز راغی نو موږ به د هغې نمبر سره یو 0 لګو بس د هغې برابر به وي. ټیک ده. چې د کوم یو شي سره هم 0 راغی نو موږ به چې د کوم نمبر سره هم 0 راغی موږ به د هغې نمبر سره یو 0 لګو. نو چې د کوم نمبر سره هم ټنز راغی نو موږ به د هغې نمبر سره یو 0 لګو او به د هغې برابر وي. ټیک ده. اوس کو فرض کا 4 ټنز دی د دې 4 سره یو 0 وکړئ نو 40. 5 ټنز دی د 5 سره یو 0 وکړئ نو 50. 6 ټنز دی د 6 سره یو 0 وکړئ نو 60. نو دا زموږ سره دی ټنز. چې کله هم زموږ سره داسې پیکټ راتلو نو دا به زموږ سره د ټنز پیکټ وي. ها دا 4 ټنز دا د 40 برابر دی. 5 ټنز دا د 50 برابر دی. If we keep counting in tens we get 60 د 6 پیکټو برابر دی. 70 د 7 پیکټو برابر دی. 80 د 8 پیکټو برابر دی. 90 دا د 9 پیکټو برابر دی. او 100 چې دی دا چې کله مونږه 10 د ټنز پیکټې رایوځي کو نو 100 په دې جوړیږي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ټنز. نو ګورئ ها 10 ټنز چې دی که نه دا به څه برابر وي د 10 سره یو 0 وکړئ دا به د 100 برابر وي. نو ټنز چې دی دا به زموږ سره د 100 برابر به وي. ها دا به څه برابر وي د 100. نو داسې یو پیکټ چې په هغې کې زموږ سره 100 بلاکونه وي هغې ته به مونږ وایو هنډرډز. څه به ورته وایو 100. ټیک ده. کی فیکټ دی 100 is the smallest 3-digit number. په 3-digit نمبر کې 3 هندسي عدد کې 100 چې دی دا د ټول نه ورکوټې نمبر دی. ها په 3 هندسو وال نمبر کې دا 100 چې دی دا د ټول نه ورکوټې نمبر دی. سیده مخکې ګورئ let us count in hundreds with the help of blocks. راځئ چې د بلاکونو په مدد سره د hundreds والا انسه چې دا کاونټ کو. ها نو دا زموږ سره دی 100. نو 100 دا د 100 برابر وي. 100 دا د 100 برابر وي. ها چې کله زموږ سره 100 راشي نو دا به زموږ سره د 100 برابر وي د 100 برابر به وي. ټیک ده. بیا زموږ سره دی 200. نو 200 دا به زموږ سره د 200 برابر وي. 200 دا به زموږ سره د 200 بلاکونو برابر وي. 300 دا به زموږ سره د 300 برابر وي. 400 دا به زموږ سره د 400 برابر وي. 500 دا به زموږ سره د 500 برابر وي. ګورئ 1 2 3 4 5 په دې کې زموږ سره د 100 بلاکونو والا 5 پیکټې دي. 600 دا به د 600 برابر وي. په دې کې زموږ سره د 100 چې دی شپږ پیکټې دي. 1 2 3 4 5 6 شپږ پیکټې دي. بیا دی 700 دا به زموږ سره د 700 پیکټو برابر وي. 1 2 3 4 5 6 7 په دې کې 7 پیکټې دي او 700 بلاکونه دي پکې. 800 دا به زموږ سره د 800 بلاکونو برابر وي او په دې کې به زموږ سره 8 پیکټې وي. 1 2 3 4 5 6 7 8 بیا زموږ سره دی 900 د 900 برابر دی او په دې کې به زموږ سره 900 بلاکونه وي او په دې کې به د 100 9 پیکټه وي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 پیکټه دي. ټیک ده. Now once we learn موږ به زده کوو to read چې ولولو and write او ولیکو 3-digit numbers 3 هندسو والا نمبر with the help of blocks. د بلاکونو په مدد سره به موږ اوس 3-digit نمبر چې دی دا لیکو. تاسو دلته وګورئ دلته یې موږ راکړی دی 100 دا 100 بلاکونو والا پیکټ دی. دلته یې موږ راکړی دی 2 tens 20 په دې کې 20 بلاکونه دي او 6 ones یې راکړي دي 1 2 3 4 5 6. ټیک شو. د دې په مدد سره به اوس مونږ یو نمبر جوړو. نو د ونس په ځای کې مونږ به 6 لیکو. د ټنس په ځای کې به مونږ 2 لیکو
او د 100 په ځای کې به مونږه 1 لیکو. سیده نو دا به څنګه وایو مونږه 126 126. صحیح شو. د دې نه مخکې ماشومانو پیل تاسو دا زده کئ چې دا زما سره یو نمبر دی 126. نو په دې کې دا 6 چې دی که نه دا د دې پلیس ویلیو دا ونس، دا په ونس پوزیشن باندې دی. دا 2 چې دی دا په ټینس پوزیشن باندې دی او دا ونس چې دی دا زمونږ سره په 100 پوزیشن باندې دی. ټیک شو. لکه کو پرس که مونږ هغه پلیس ویلیو چارټ جوړ کو، دا زمونږ سره ونس شو، دا زمونږ سره ټینس شو او دا زمونږ سره شو 100. صحیح ده. او زما سره یو نمبر دی 346. نو دا 6 چې دی که نه دا په ونز پلیس ویلیو باندې دا به زه دلته لیکم. دا 4 زمونږ سره په ټینس پلیس ویلیو باندې دا به زه دلته لیکم. او دا 3 زمونږ سره په 100 پلیس ویلیو او دا 3 زمونږ سره په 100 پلیس ویلیو باندې دا به زه دلته لیکم. نو چې کله زمونږ سره دریو هندسو والا نمبر راشي نو په هغې کې د دې ښی طرفه کو پرس که مونږ شروع کوو نو دا زمونږ سره ونز والا هندسه ده، دا ټینز والا ده او دا 100 والا ده. صحیح شو. اوس تاسو دې ته وګورئ په دې کې زمونږ سره 100 بلاکونو والا 3 پیکټې دي 1 2 3 نو 300. ټیک شو. دا شانتې 10 بلاکونو والا زمونږ سره 4 پیکټې دي 1 2 3 4 نو دا شو 40. او ونز لکه یو پیکټ زمونږ سره دی 2 1 2 دو پیکټ را سره 1 1 دی. ټیک ده. نو دا به مونږ څنګه وایو 342 342 342. صحیح شو. ها اوس تاسو دې ته وګورئ دا زمونږ سره څو پیکټې دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 را سره 100 بلاکونو والا پیکټې دي نو دا زمونږ سره دی 900. ټیک شو. بیا ټینس پیکټ را سره څونه دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 او 9 را سره ټینز والا پیکټې دي نو هغه دی 90. او ونز والا پیکټ را سره څونه دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 را سره دي 9 پیکټې. دا زموږ سره څنګه نمبر راغی 999. نو دا 900 کې دا 9 چې دی دا به مونږه د 100 پلیس ویلیو باندې ولیکو. د 90 کې دا 9 چې دی دا په 10 پلیس ویلیو باندې ولیکو او دا 9 چې دی دا به مونږه په 1 پلیس ویلیو باندې ولیکو. زمونږ سره براشي 999. صحیح ده. بیا مونږ له یو کی فیکټ راکړی دی، یو امپورټنټ خبره یې کړې ده چې 999 چې دی is the greatest 3 digit number. دا په دریو هندسو والا نمبرو کې د ټولو نه غټ نمبر دی. 999 د ټولو نه غټ نمبر دی په دریو هندسو والا نمبر کې. صحیح ده. بیا ګلو د ماشومانو مونږ له اکسرسایز راکړی دی write the given numbers in word. وی د لاندینۍ نمبر چې دی تاسو په ورډز کې ولیکئ. نو تاسو خو مخکینی دا به یاد کړي وي که نه، دا به تاسو یاد کړي وي. نو چې کوم ماشومانو دا یاد کړي وي نو هغوی له به دا ورځي. نو دا زموږ سره دی 18 EIGHTEEN 18. ټیک شو. دا زموږ سره دی 21 نو TWENTYONE 21. دا زموږ سره دی 33 THIRTY او THREE 33. بیا دا زموږ سره دی 45 نو FORTY او FIVE 45. دا زموږ سره دی 54 نو FIFTY او FOUR 54. دا زموږ سره دی 69 SIXTY
او NINE 969. ها دا زموږ سره دی 76 SEVENTY او SIX 76. او دا زموږ سره دی 80 EIGHTY 80. او دا زموږ سره دی 99 NINETY 90 او NINE 999. بیا موږ لا کوېسچن نمبر 2 راکړی دی کمپلیټ د فالوینګ د لاندینۍ چې کوم خالي ځایونه دي دا کمپلیټ کړئ. نو تاسو دې ته وګورئ 115 116 117. نو تاسو په 117 پسې بس لیکئ 100 او 18 بیا 100 او 19 120 موږ راکړی دی تاسو پسې ولیکئ 121. صحیح شو. دلته تاسو وګورئ د دې درېیمې هندسې نه د دې هندسې نه پس په تاسو خامخا 100 ټکي یادوئ. ها 238 239. اوس په زه ووایم 240 بیا 241. کله چې تاسو دا درېیمه هندسه وایئ که نه دې نه پس په اټومیټک 100 ټکي یادوئ. ها 242 243 244. ها اوس وګورئ 1 2 3 دا درېیمه هندسه ده که نه دې نه پس په 100 ټکي یادوئ 582 اوس 583 584 585 586 587 او 588. 1 2 3 دا ونز والا هندسه ده دا ټنز والا ده او دا 100 والا ده. نو د 6 نه پس په 100 ټکي خامخا یادو 697 was 698 699 په 699 پسې به مونږ له راځي 700. ټیک شو. بیا 701 او 702 بیا 703. ها تاسو دې بل لاین ته وګورئ 8 چې دا درېیمه هندسه ده دې نه پس په 100 وایو. ټیک ده 877 878 نو 879 800 او 80 بیا 881 882 883. دا زموږ سره خالي ځایونه تاسو یې په دې طریقه باندې پوره کوئ. کله چې تاسو د دې ښۍ طرفه شروع کوئ که نه 1 2 3 نو د درېیمې هندسې نه پس په تاسو 100 ټکي چې دی دا خامخا وایئ. ها write the following numbers in numerals. دا لاندینی چې کوم نمبر یې موږ له په ورډ کې راکړي دي وي تاسو دا په نمبرو کې ولیکئ په هندسو کې ولیکئ. 100 نو د 100 دپاره 1 ولیکئ 52 بیا ولیکئ 52. 300 د 300 دپاره 3 ولیکئ او 38 بیا ولیکئ 38. 400 د 400 دپاره 4 ولیکئ او 50 ولیکئ 50. 500 د 500 دپاره 5 ولیکئ او بیا دی 9 10 والی هندسه پکې نشته نو د 10 دپاره 0 او صرف 9 ولیکئ. ټیک ده. 600 د 600 دپاره 6 ولیکئ او د 58 دپاره 58 ولیکئ. صحیح شو. 700 نو دلته 7 ولیکئ 11 او 11 ورسره ولیکئ. 800 د 800 دپاره 8 ولیکئ او 68 ولیکئ. صحیح شو. 900 د 900 دپاره 9 ولیکئ او 99 په خپل ځای باندې ولیکئ. دا زموږ سره خالي ځای نه و.